السلام علیکم. مونږ راغلي یو چکر ته. مستې دې راوړل چاته میلمنو ته؟ بس خیر اوسې، جزاک الله خیر. دا وګوره ما پېژنې نه پوهېږم یورس چیکه دي چندانه راځه دي تا نور والکه دې لاس کې څه شی دي ولکونه ټول راجمع کړي. السلام علیکم. مونږ راغلي یو چکر ته سیادو ته. دا ګورې ماشاءالله ملګري دي. د اختر درېیمه ورځ ده نو مونږ ویل چې راځئ لږ چکر مو ووهو داسې یو نوې ځي ته لاړ شو. تاسو شاته دا ساحه ګورئ ماشاءالله داسې شنه ساحه ده. نو انشاءالله کوشش کوو چې لږ آسونه مو ځغلو او نور ویډیوګانې هم تاسو ته وکړو. انشاءالله ښایسته ښایسته ویډیوګانې دي. ډېر ښایسته ځای دی سیاد او پاک هم دی ماشاءالله. تاسو ګورئ دا ځای خلک دي آسونه دي لاندې. اوس ځو انشاءالله دا چای وڅکو ځکه سهار وختي راووتلو. چای څکو انشاءالله بیا به د چای نه وروسته زه به تاسو باندې دا ښایسته سیاد وګورم. السلام علیکم. دا د قاري صاحب بشیر. وعلیکم السلام ورحمت الله. څه حالت دی؟ چېرته راغلي یو؟ ولا راغلو کاپیسا سیادو ته. نو انشاءالله چې ملګرو څه پلان اوسېږي ملګرو د پلان مطابق به ځو. صحیح ده انشاءالله. او بل زه خو ځغلولو کې ډېر تکړه یم ګوره. انشاءالله دلته اسان هم شته دي، اسان به وځغلو او دلته به سهار چای په دې رسټورانټ کې وڅکو. ماشاءالله ښه رسټورانټ دی، ډېر ښایسته ځای کې جوړ کړی د اوبو منځ دی. قاري صاحب د خدای لري. دا نور انډیوالان هم دي دلته راغلي. زمونږ دا د سفر امیر صاحب چې دی دا هغه دی مولانا صاحب عمران. تاسو څنګه یاستئ هلکانو؟ الحمدلله. سفر هم ښه و؟ الحمدلله ډېر ښایسته راغلو. چای ته لکه چې انشاءالله اوس له خیره چای فتحه کوو. څه وایې؟ ندان خمار دا او نشدا وطن خورا مرغون دی محبوبه او خوږه دا وطن خورا مرغون دی محبوبه او خوږه دا وطن خورا مینا دا خمار دا او نشدا وطن خورا. نشد. سلام علیکم. خوب هستی؟ جانک جورس چیکه دی چندانه رزه دی تا نوز؟ 35 دانه؟ ماشاءالله. چی رزه دی؟ سیمزوک؟ اینه 35 دانه 15 دانې وهلي. دا تاسو ګورئ دا ښکار ښه شی نه دی. زه فکر کوم که دا بند شي نو ښه به وي ځکه چې دلته دا مرغیګانې پرېږدي چې وګرځي آزاد په دې وطن کې. دا پېژنې نه پوهېږم دا مرغاویو ته دي دا جوړې کړي دي د خټو نه داسې ښکاري لکه مرغاوي. بیا دا مرغاوي هم بیچارهګان هر څه زموږ هر څه دوکه د مرغاویو ته هم دوکه ورکوو. بیچارهګان دلته کیني بیا دې ښکار کوي. بیا د سیازو تاسې دا ګوري دا خیمې ورته لګولي د ښکار لپاره. نو که دا هغه ونه شي ښه دی. ښکار به نه شي پرې چې دا مرغیګانې قرار په دې وطن کې وګرځي آزاد. او هلته ګوري هغلته یو اس هم دی. بس انشاءالله بیا به اس غلول هم وکړو او چکر به مو لګو انشاءالله. بس موږ د ښکار په ځای نښه ولو. قاري صاحب د قاري صاحب او زما به مقابله یي د نښه ودرېږه چې انجینر صاحب هغه د بوتل سر دی نو دا به ولي نښه ویستلو. موږ د مرغیګانو په ځای نښه ولو. تاسو مرغۍ مه ولئ پرېږدئ چې دې وطن کې ازاد یې وګرځي. نو محبوبه او خوږه دا وطن خاوره مرغون دی محبوبه او خوږه دا وطن خاوره هغه د غیرت ایمان حیات بیخ اخلاص بولا هغه د غیرت ایمان حیات بیخ اخلاص بولا څوک چې سپکوي دا غدر نه دا وطن خاوره مرغون دی محبوبه او خوږه دا وطن خاوره مینا دا خمار دا او نشه دا وطن خاوره مرغون دی محبوبه او خوږه دا وطن خاوره مرغون دی محبوبه او خوږه دا وطن خاوره نوړم لمبې د پرات کلی نور په زړه باندې نوړم لمبې د پرات کلی نور په زړه باندې. قاري صاحب د چینې غاړه کې خو یو ښایسته تلاوت وکړه. تلاوت وکړو
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. انکړي پر جبین چوي پرت دا وطن خاورا مور غوندي محبوبه او خوږه دا وطن خاورا مینا دا خمار دا او نشه دا وطن خاورا مور غوندي محبوبه او خوږه دا وطن خاورا مور غوندي محبوبه او خوږه دا وطن خاورا مژه افغانانو رنګ خستله د خاورینا مژه افغانانو رنګ خستله د خاورینا حق لري ساتنه فرض دا وطن خاوره مور غوندي محبوبه او خوږه دا وطن خاوره مینا دا خمار دا او نشه دا وطن خاوره مور غوندي محبوبه او خوږه دا وطن خاوره مور غوندي محبوبه او خوږه دا وطن خاوره خدایا سره بیل مکړې برهان او سندرز وطن خدایا سره بیل مکړې برهان او سندرز وطن تل دې وي غزل ټپ ټپ دا والکه دې لاس کې څه دي لاس کې څه ده څو دانې دي وشتي ستا غولکه چېرته ده والکه ستا غولکه چېرته ده دا پسونه تا دي د چا دي دا دا دي یاران نښتي دي هندوانه ماته کړې ده تاسو لکه چې چل جوړ کړی ما نه هندوانه زر وخورئ راکه بچیه لاس کې څه دی دا څه ده د چا غولکه ده دا څو مرغېګانې دي پې ویشتې والکانو څو مرغېګانې ویشتې چا پکې مرغۍ ویشتې ده تاسو کې کم چا ویشتې ده دوی څه غولکه ده زه وګورم چا غولکه اصلي ده دا یې چا ده دا ستا ده او دا یې چا ده دا تاسو ټول باید مونږ خالي سلا کړو دا یې تاسو سلا ده که نه دا ویشتې ده والکه بل وتښتېدو هغه راوړه هغه ته نارې کوه ته راشه چې خالي سلا دې کړو راشه بېرته ټولې غولکې راوړئ دا وګوره قاري صاحب راغلی ده ټول راغلي ده پوره راغلي تاسو تفتیش راغلی ده خالي سلا کې والکان پسې کې دا ټول خالي سلا کې آفرین دا غولکې دې راکړه ته به راکړه غولکونه ټول راجمع کړه غولکونه بېرته درته راوړو بس زمونږ شو دا ښه څو دانې شو یو دوه درې څلور پنځه دانې غولکې وجمع صحیح شو څه پې کوئ خلکو شیشې ولئ تاسې که نه چې کوئ تاسې مرغۍ ولې دروغ وایې نه نه هغې ونیول ته واله خپل غولکه دې واله کومه ستا ده دا واله ده بل څوک پې ونه ولې ښه بچیه ماشومان پې ونه ولئ ښه بل چې چا ده څوک نه ښه ویشتی شي تاسو کې دغه تغله ښکاري دا سړی وران ښکاري ها څو مرغېګانې دې ویشتي نوم دې څه دی نوم دې څه دی مختار تا نوم څه دی والکه کامران تا نوم څه دی مدیر او تا وزیر هغه چا هغه نوم څه دی
دی هغه پیسې مو والئ دا اختر مبارک عیدي ده بس نه ټولو له 10 روپۍ والئ ځئ 10 روپۍ ورکړئ ټول ته ښه ځئ بچیه ځئ نو ماشاءالله ماشاءالله مجاهدین شئ مجاهدین شاباس والکه دا څه شی دي مستې دي راوړل چاته میلمنو ته بس خیر اوسئ جزاک الله خیر دا وګوره ماشاءالله موږ دلته دې کلي کې ناست وو ټول یاران دې سوري لاندې او دې کلو خلکو مستې راوړله اوس به قاري صاحب پې شروع کړي داسې نه چې خلاص یې نه کړي قاري صاحب یو هغه وکړه مزه کوي وطني مستې دي او دا زمونږ منظرز کلیوال ته الله خیر ورکړي دا قاریان دي ماته چې چېرته مفته خوراکي دا خو وطني ډوډۍ ده والکه الله دې ورته خیر ورکړي دې کلیوالو ته ماشاءالله ډېر خلک دي ماشاءالله ځوانان دي وطني دا هلکان بس که بدون د کوم یو ارتباط نه دې موږ ته دا شیان راوړل نه مو سره وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره مینه ده خمار ده او نشه ده وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره انکړي پر جبین چې وي پرته دا وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره مینه ده خمار ده او نشه ده وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره مژه افغانانو رنګ اخیستی له دې خاورې نه مژه افغانانو رنګ اخیستی له دې خاورې نه حق لري ساتنه فرض ده وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره مینه ده خمار ده او نشه ده وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره مور غوندې محبوبه او خوږه ده وطن خاوره خدایا سره بیل مکړې برهان او سندرز وطن خدایا سره بیل مکړې برهان او سندرز وطن تل دې وي غزل ټپ ټپ دا